په داسې حال کې چې په دوحه کې د سولې خبرې روانې دي او تر ورځو به د امریکا اداره نوي شي، په افغانستان کې د جګړې د درېدو او سیاسي جوړجاړي ته د رسېدو غږونه هم پورته کېږي. په افغانستان کې د امریکا شارژدافیر هغه اوازې رد کړې چې ګواکې امریکا د موقت حکومت جوړېدو ته هڅونې کوي. د امریکا شارژدافیر روز ویلسن په خپل ټویټر ویلي چې امریکا له لنډمهاله حکومت ملاتړ نه کوي او د سولې نتیجه افغانانو پورې اړه لري، خو باور دی چې د خلکو هیلې پکې منعکسې شوې وي. په بل ټویټ کې ویلي چې دی او سفیر خلیلزاد په دې هڅو کې دي چې د دوحې خبرې چټکې شي. زلمی خلیلزاد بیا د روز ویلسن د څرګندونو تایید هم کړی دی. د امریکا شارژدافیر دا څرګندونې په داسې مهال کوي چې په امریکا کې به واک تر اوو ورځو د جو بایډن اداره په لاس کې واخلي. د امریکا شارژدافیر او د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر په لیدنه کې د امریکا له نوې ادارې سره د افغان سولې، امنیت، ثبات او د دوه اړخیزو اړیکو په همکاریو بحثونه هم شوي دي. ماموریت آقای خلیلزاد هنوز معلوم نیست که بعد از د خلیلزاد ماموریت دا چې نوی حکومت راځي آیا دوام به وکړي او که نه، ځکه د دې حکومت لږ عمر پاته دی. په یقین سره چې د بایډن حکومت به د افغانستان د راتلونکي لپاره طرحې ولري او خپل سیاست به پرمخ بوزي. په همدې حال کې د نړیوال بحران ګروپ ویلي دا چې په افغانستان کې تاوتریخوالی لوړ دی او د امریکا د منتخب ولسمشر جو بایډن د راتلونکي حکومت تعهدات هم سم نه دي معلوم، نو د بحران ګروپ په جګړه کې له ټولو ښکېلو غواړو او له امریکا غواړي چې د تاوتریخوالي کمښت ته کار وکړي او د سولې خبرو ته تر هغو دوام ورکړي چې یو سیاسي جوړجاړي ته سره نه وي رسېدلي. د امریکا دولتي سیستم شخص محور نه ده، هغه یو سیستم محور ده. یعنی یو کس که راځي او تبدیلیږي تغییرېږي په هغه کومه په بهرنۍ پالیسي او په کورنۍ پالیسي باندې کوم اثر خاص نه پرېوځي، خصوصا بهرنۍ پالیسي. په ورته وخت کې له افغانستانه د امریکایي سرتیرو د ویستلو لړۍ هم روانه ده او د رویټرز د خبري اژانس د خبر له مخې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو کمول روان دي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا کانګرس داسې یو قانون تصویب کړی چې د دوی له تایید پرته د سرتیرو ویستل بې قانونه دي. ویل کېږي چې د جنوري تر 15مې به 2000 نور امریکایي سرتیري هم افغانستان پرېږدي. د امریکایي سرتیرو د وتلو خبره په داسې حال مطرح کېږي چې ولسمشر غني کابل پوهنتون کې د خپل لیکچر د اورولو په مهال ویلي چې د امریکایي سرتیرو مرګ ژوبله د ده په حکومت کې زیاته کمه شوې ده. 2448 عسکر امریکایي د افغانستان جان خود از دست داد از 2001 به بعد. از روزی که ما رئیس جمهور بودیم تنها 98 نفر از اینا جان خود از دست داد. قیمت خون از اینا به نیجه رسید. در 2012 150,000 عسکر به امنالی دیخان بود. قیمت از این به میلیارد ها بود. امروز کل حدود از این در 15 و 2500 عسکر امریکایی میرسه و 5000 ناتو. د قطر خبرې نه ورځې کېږي چې بیا پیل شوي او د جنوري په شلمه به د امریکا نوی ولسمشر جو بایډن لوړه وکړي او د شنونکو په وینا وبلیدل شي چې د افغانستان د سولې خبرې څنګه پرمخ ځي. رحیم ګل، څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.